دی دا بیا د شوز بازار دی. من بس مستریان دي که پکښې ټایرونه دي. کابل دروازې چوک دی مخامخ دا مدینه. دا شاه جامې د وینې دا هم د پخوانیو جامو څخه ده. ټک ټک بازار دی اوس خو نو دونه ټک ټوک نشته. غرمې ټیم دی تقریبا دوې بجې دي. ګیټونه جوړ شوي دي په دا نوي سړک باندې. دا خو یو د کندهار ده پخوانی با. اوس بې وارې بیا دلته دا نالې شان مې ولیدله. دا دوه دانې بالشتان چې ورسره دي. یوه کوربچه په دې بابا چوک دی نوی جوړ شوی وه. دا ښار عمومي جادې ته السلام علیکم ګران دوستانو یو ځل بیا ښه راغلاست په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست. کندهار ښار دی. وخت دی تقریبا 12 بجې دي 15 بالا. نو راووتمه دا زما شاته بیوینئ داسې په موټر کې. دا د کور د کالو د پریولونو ماشین لږ سره خراب و او یو څه مې نور کارونه مو په دا ښار کې ځکه دا څو ورځې نه ومه په سفر کې ومه. نو نن غواړمه چې ولاړ شم دا د کالو پریولونو ماشین به مې ورکړم مستری ته هغه به م راته جوړ کړي. نور کارونه به م خلاص کړو او له دې تر څنګ به ستاسو دپاره ولاګ هم جوړ کړو. د خیره سره ښار به درباندې ووینو په دا سره غرمه کې. که څه هم نسبتا نورو ورځو ته هوا ډېره ښه شوې ده. مخکې به څلور څلوېښت پنځه څلوېښت الا نه څلوېښت و تاسو به زموږ په ولاګو کې لیدلی مګر نن چې ده هوا څلوېښت اته دېرش نه دېرش دا رقم کې چلیږي په موټر کې. نور خو نو موږ ته نه معلومېږي. نو زه د خیره سره تر ټولو د مخه ماشین و مستری ته ورکوو بیا وروسته نور ښار سره وینو خپل کارونه خلاصو تاسو بلاګ را سره تعقیب کړئ. تقریبا 15 بالا یوه بجه ده شاوخوا. نو په یو ساعت کې تقریبا خالي ماشین جوړ شو د کالو. نو اوس د خیره سره ځو بازار ته. یو څه نور کارونه مدي هغه به م خلاص کړو. راباندې ګرمي سوله نو ما په دې خاطر غوښتله چې کار ژر ژر خلاص کړم. هلته سره وځنډېدو ماشین بیخي ډېر وخت ونیوی. دا ساحه خو نو عموما بس مستریان دي که پکښې ټایرونه دي ټوله بس دا موټر پرځي و دا شان دي تاسو بې وینئ. نو نن به دا ساحه سره ووینو هغه نور عمومي جاده و دا شان خو مو ډېر لیدلي وو. مخ ته ځو نو بس بانډار به م سره کوو ښار به م وینو تاسو به خوند ځینې اخلئ او موږ به
ګرمي زغمو. تقریبا رسیدلی ده کابل دروازې چوک ته. وینې دا د کابل دروازې چوک دی مخامخ. ولاړ به شو دغسې پر دا لنډي بازار داسې به ولاړ شو شاوخوا به وګرځېږو. بس کله والا ماشوم ته ګوره داسې کش یې ورکړی دی یا شاته یو شی بار کړی مې. دادی دا سړک خو نو بیا مخامخ دا مدینه دغه دی مارکیټ دی او دې خواته دا مخامخ سړک بیا وتلی دی مخامخ پر ادرجي بابا چوک باندې. ستاسې یې ګوري کېدای شي ځینې دوستان یې تر موږ هم ښه پېژني، یا یې لیدلی یا یې ویني. نو بس خوند ځینې اخلي، موږ بیا درباندې وینو که څه هم ګرمي یو څه زیاته ده که چیرې یو دا شان خرڅېږي. بس کاچې دی نه خونو دونه ټک ټوک نسته کې په ژمي کې ډېرې او دا وینې مخامخ وینې درې زړېږي چپه لاسته کاټېږي. استادې موږ هم د نوي سړک وخواته راکاټ شو. دا نوي سړک او چارسو سره مې لا لږ لږ کار دی، بعد له هغه نو بیا بېرته زه د خیره سره د کور پر طرف د غرمې ډوډۍ مې لا یو ځای وخوړله د یو ملګري سره. دی مکمل نوی سړک، غرمې ټیم دی تقریبا دوې بجې دي. نو موږ هم بیخي ډېر وخت په بازار کې تیر شو. ما ژر کار خلاصوی مګر وخت بیخي ډېر تیر شو. دا نو نوي نوي مارکیټونه جوړ شوي دي په دا نوي سړک باندې. سیده سمخ ده چارسو چوک باندې. دا خو یو د کندهار ده پخوانیو بازارو څخه دی کېټ. خو نو ما په تاسو مخکې هم لیدلی، اوس بیا یوارې بیا دلته دا نالیو شان مې ولیدله. ما دا پوښتنه به وکړو څنګه دې خوښه ده. دغه یو دوکان دی سپردې کوربچې بالشتان. دا به وینې ګوره دا اوس نوي ماډل پردې و کوربچې دی. دا یې ورسره خپله پرده او خپل رنګ کوربچه خپل رنګ پرده. دې سره سور دې سره سوره دې سره دا نو مقصد چې هر رقم د غمو په کار دې خواته یو انډیوال له کیسې بیدم دی. ته دې قیامتونه ته راته وایه دغه د دې خړې قیامت څو دی. دا چې دی دا وینې دا دوه دانې بالشتان چې ورسره دی یوه کوربچه په 2400 او که دا پرده ورسره غواړئ د پردې سره په 9000 افغانۍ دي. دا نو بیا په ټکور کې پارک کوي ستاسو په انتخاب اړه ده. کېدای شي تر دې به ګران هم پکښې یو او ګران هم کښې ستا ارزان هم پکښې ستا. نو ماشاءالله ښایسته ښایسته شیان او ښایسته پرده یې ده والله. دا ساتر کریم ګران دي دا شان. دا د اوس موډ دي بالکل حقیقت. درځه نو ډېره مننه. خیر اوسې ژوندی اوسې درځه خیر.
دا غول وینې په پرده شي سړې دی هغه دا غول دی انو بیا په خونه کې چې وزړې وي ښه خوند کوي ښایسته د پردو ټوکر دی دی وایي نوی راغلی دی واقعانم ما تر اوسه نه و لیدلی دا ټوکره دا مکمل دوکان دی دا چې بیا دی دا بیا د ښځو بازار دی دا شیان په کښې پیدا کېږي دی بس موږ هم تر چارسو چوک را تېر شو نو بس هغه مرغیانې او دا شیان چې خرڅېږي هغه ځای دی وینې که پسونه او دا شیان به وینې دا دې وینې د مرغیو د دې شیانو بازارونه ذکراره ورځ ما ته وایي وایي ما ته مینا را رانیسه نو ما زه به یو ورځ راولم ته به یو دانه مینا ور رانیسم چې ساعت یې پر تېرې نو د غرمې ټیم دی ګڼه ګوڼه او رش کش دومره زیات نه دی نو دا دی بېرته د هغې خواسه د کابل دروازې په چوک باندې راغلم ور له یوې خوا سو بیا د دا بلې خوا څخه واغلم دا دی مخامخ بې وینې د حضرتجي بابا چوک دی نوی جوړ شوی وه بالاخره هم راووتو د کندهار ښار عمومي جادې ته دا زرنج کې المارۍ دي که څه شي بار کړي دي دا ازات یوار ودرول هغه خورما شرکت چېرته دا زموږ دا جامې دپاره یو څه خورما به راواخلی خورما راته راوړي دا دې وینې دا خورما مې راواخیسته دا هغه وچه خورما ده نو دا ښه خوند کوي په چای پسې او دا خوښ هم ده نو دا چنګک بیا راوزړو دا چنګک یې دی موږ هم فاینلي ټوله کارونه خلاص شو سوداوې وسوې فرمایشتونه پوره شو او په څنګ څنګ کښې مو تاسو ته ولاګ هم جوړ کړي نو چا چیرې کړلي وو په کوم ځای کښې مو کار وو د هغه ځای شاټونه مې درته راخیستي دي نو خدای دې وکړي چې تاسو دا ښار لیدلی خوند مور باندې اخیستی نو د غرمې ډوډۍ مو هم وخوړه وخت دی تقریبا اوس شل بالا دوې بجې نو صرف د ماپښین منځونه مو نه دي کړې نو د خیره سره یو حمام به وکړو د ماپښین منځ به وکړو نو بیا به یو ګړی بیده شو نو تر بیا تاسو ته ښه وخت د الله په امان بای بای